د دې داسې مثال ده لکه زمون په دې ملک کې د کافی زمانه نه قبر پرستی را روانه د قبرونو پوجا پاٹ کول بیا په قبرونو باندې دا نامی خول چې دا دې د پاره دے دا دې د پاره دے دا دې د پاره دے لکه نن یو سړی ټلیفون کو وی چې دا فالج زیارت کم ځای کې دی سړی چې فالج والی داغه زیارت کم ځای کې دی نو ما وی چې ما ته خدا کا پته شته چې دا فالج زیارت لا کم ځای کې دی تاسو اندازه وکړئ کدی یو سړی دا عقیده وی چې دا زیارت ته او په دې فالج لری کوي دی لری کوي دین زیات شرک بل نشته کدی یو سړی دا عقیده ای چې زما د خپو کې باد دی او دا زیارت دا باد لری کوي دین لوی شرک بل نشته عزیزانو قبر پرستی چې دا دا ډو په اسلام کې شته نه لیکن ستا ملک وګوره قبرونو نه څه حال جوړ دی که نور هیڅ نه وي دا غونډاګان راټول شي او ډولکي والا ځان سره کړي او مخکې ډولکی غږېږي او وروسته ورپسې دغو شکور نیولی واچوئ د بابا که څوک اړی نه مې د یرې ورکې ځکه چې هلته ورسره ډنډې مار روان نو زما عزیزانو اوس دا قبر پرستی چې مونږ کې کومه ده دا د دوی نه ویستل کارې دارد او بیا ورسره چې لویه خبره دا مې چې د ملا نوم هم په ځان ایښی او هغه ملا هم ځان ته وایي آی ملګری مې شیخان ملګري وي لوی لوی سڼې او لوی لوی ګیرو والا دای ملګري وي اوس دا اعتقاد د خلکو نه ویستل دا د چا پلار نشي دا اعتقاد تی ویستل او بیا په دې خلقو دا منل چې ګوره مؤثر حقیقي په دې کائنات کې صرف د خدای ذات ته بنده نه دی دا په منل دا ډېر ګران کار نو رسول الله صلی الله علیه وسلم تا د دې ټولو مشکلاتو سامنا وا د یو یو سړی بش په تش په ته خدایان د نن 50 کاله مخکې د هندوستان اندوانو 3 کروڑه خدایان 33 کروڑ خدایانو نن 50 کاله مخکې چې اوس بلا نور څومره زیات شي د هندوستان خلقو 33 کروڑ خدایان ځکه چې هر یو بت به د یو یو مرض دارو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی وی چې زه مسلمانې وی چې ولې وی زما یو خدای و هغه خیرن شوی نو مې علم بولو نور ته مې کېښو چې وچشي وی یو ګیدړ راغی او خپل اوچته کړه په متیازې وکړي وی زما د خدای ورته کتو غږې ونه کړو نو وی مال ته دا ووی چې عرب یبول سالبانې براسي آیا داسې شی هم خدای کېدای شي چې ګیدړانې په سر متیازې کړي نو زما عزیزانو عرض دا و چې دا عقیده د خلقو دړه نه ویستل چې دي دا ډېر ګران کار واحد ذات اقدس د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم چې شروع یې وکړه معجزات دي کردار دی کریکټر دی اخلاق دی تاسو وګورئ نن د دنیا ګوټ داسې نشته چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم
منلو والا پکی نشتا دا دا غلوی کردار وجوا او دا لوی شان وجوا. عزیزانو پا دا غا ورزو که لوی مشکلات داو چه پا دی خلق دا منل چه ز پیغمبرین بیا دا پی منل چه ز آسمان تتلیم و خدای سر میراز و نیاز شویده دا دیر گران کار پیدا کل خلق. ابو جهل